بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ تاسو په SSH پروتوکول باندې کار کوو چی شي باندې کار کوو SSH پروتوکول SSH پروتوکول چی شي دی SSH پروتوکول په نتورک کې ریموټ کنیکټیویټی فالي سکی ریموټ اکسس فالولو لپاره موږ تاسو SSH پروتوکول استعمالو لکه څنګه مثلا ز په دغه نتورک درسونه ته موږ تاسو وایو یا د سی سی ان ای مو ختمه کړه نو طبیعي خبره ده چې دا موږ ساتیرې لپاره نه وایو د همدې لپاره وایو چې چیرته وظیفه واخلو کار وکړو نو موږ لاړو یو ادارې کې د آی ټی په بخش کې کار کوو نو هلته د موږ مسؤلیت دا ده چې راوټرې او سویچ یې د کنفیګریشن هم د موږ په غاړه راځي نو زه یو سویچ کنفیګر کوم نو د سویچ کنفیګریشن لپاره موږ تاسو ویلې چې موږ ته څه شی پکار دي یو کنسول کیبل پکار ده خواه مثلا دا یو نیتورک سویچ ده دا چی شی سو؟ دا چیه ده احسان الله؟ دا سویچ نکر که اوجی یو سویچ داره سامیم دیسه اینه دست خو خیر دام رسم کسره دیتا دی یو سویچ کار زو اس وارم پا دی سویچ کی ویلن جوڑه کم یا کنفیگریشن پا که وکم یا بازی پورتون دی آغس وکم بلاک کم اوس زست کار کول وارم نو موږ ته مجبور یو چې خپل یو کمپیوټر راواخلو یا لپټاپ یا ډیسکټاپ یو کمپیوټر مو څه وکړي راواخلئ درسره نو طبیعي خبره ده چې ډیسکټاپ کمپیوټر خو سړی ګرځوی نه شي نو هر آی ټي والا کس خپل ځان ته لپټاپ لري دا لپټاپ به د ځان سره راواخلي او را به سي چیرته سویچ څنګ ته بل به څه شی راواخلي احسان الله کنسول کیبل به راواخلي د سویچ کنسول پورت سره به کنیکټ کې او په د کمپیوټر د سیریل پورت سره یا د یو اس بی پورت سره نظر د کیبل نویت به وګوري وصل به کړي اوس دغه په کمپیوټر کې باید موږ سره یو ټرمینل سافټویر وي چې هغه څه وکړي دغه سویچ ته موږ لاسرسی ولرو صحیح ده نو په ټرمینل سافټویر ما درته ویل لکه پوټي یا نور ډیر زیات سافټویر دي چې دا ټرمینل اکسس ورکوي نو موږ راځو دې کمپیوټر نه په دې سویچ کې څه کوو کنفیګریشن کو دا سویچ می کنفیګر کا فعال می کر اوس وسول بارا اتلسم منزل کې مونږ د یو کس ویل چې دا سویچ کې مشکل ده نو اوس په دا کمپیوټر مونږ ګرځو چیرته بسو اتلسم منزل ته بخیسو ال ته بس سویچ کنفیګر کو هغه دین الان د په یو بل راوټر کې سم مساله راغله یو فلټر جوړو بیا یو بل څه کار کو دلته غواړو سره پرابل شوټینګ وکړو نو دا د یو آی ټی افسر د پاره یا د هغه کس د پاره چې دغه مسولیت دا ډیره مشکله تمامیږي چې تاسو له خپل دفتر نه په مکمل اتلس منزله لس منزله پنځه منزله تعمیر کې کته او پورته منډې وهي او هر چیرته فزیکي ته ورسره ورسئ دې ته لاسرسی ونه و دا شیان کنفیګر کوي نو دا ښه خبره نه ده او مشکل جوړوي موږ تاسو ته وخت مو ضایع کیږي او مشکلاتو سره نور ډیر زیات مخامخ کیږي ستړیا زیاته لري نو موږ وایو چې زه دلته په خپل دفتر کې خپل کمپیوټر مې ښی ده او له همدغه کمپیوټر نه سو کما دغه د نتورک ته ما سره سونه سویچونه یا سونه راوټری دي د ټول کنفیګریشن زلم دغه کمپیوټر نه ریموټلی وکول شم چې زه خپل ځای نه ونه خوريګم یو ځای نه بل ځای ته لاړ نشم او مونږ له خپل کمپیوټر نه دي کې کنفیګریشن وکړو نو مونږ ته کم پروتوکول ضرورت دي چې دا کنفیګر کو ته وایې احسان الله دینه بغیر بل ټیلنیټ ټیلنیټ او اس اس ایچ پروتوکول چې دي ټیلنیټ او بل چی شی اس اس ایچ دا دواړه چی شی کوي دا دواړه پروتوکولونه دي دا تاسو ته دي که کوي سوور ته وایي زمینه برابرې چې تاسو ریموټلی یو ډیوایس ته لاسرسی ولري او په هغه کې کنفیګریشن وکړي خو فرق یې په څه کې ده په لنډ تفاوت سره یې وایو اس اس ایچ چې دي انکریپټډ دي دا چی شی دي اس سیکیور دی او دا ډیټا ترانسفرینګ چې په SSH باندې صورت نسی پاسورډونه تبادله کیږي کمانډ دی زیورازي دا په انکریپټډ فارمټ کې دی نو هم دا تعریف ته کوشش وکي په تعریفونو د شیانو باندې ځمې شو وایم چې د تمرکز واچوي دا شیان کوم معنا ډیر نه لري اوس ګورو کوم غو تاسو ګوګل کې را شو دی SSH پروتوکول تعریف وګورو تقریبا هم دا یو شی به لیکلی کې یا بلک څه کم زیات هغه خبرې به اوس ګورو موږ تاسو راځو چې شته نو SSH پروتوکول خو دی په چاندل چې د چي شي لپاره موږ تاسو استعمالو اوس ګورو راځو چې شته ګوګل تا او په ګوګل کې به ورته سوالی کو
ها تو خو می آواز او رسان لقطه شو بخونه ده کنه؟ نه نه از بله بخسته SSH پروتوکول SSH چیشه؟ پروتوکول از گورو SSH پروتوکول SSH or Secure Shell is the network communication protocol that enables two computers to communicate CF HTTP I hypertext transfer protocol which is protocol you transfer hypertext خدا خودی HTTP تعریف را غلای ده دا برا شو what are the what is Telnet and SSH دا او برو کنه Telnet is the conventional TCP and IP protocol virtual terminal services. In contrast, SSH is a program that allows you to log in into another computer over a network and execute instruction in a remote system. Telnet protocol use port number 23, which was mainly designed for local area network. SSH دی عموماً دغه ټول کار کوي او موضوع چی شه ده چې دا چی شه دی؟ سیکیور دی. راز مو کو تاسو عملاً غواړو دا وګورو چې SSH پروتوکول موږ څنګه کولای شو څه وکړو په ټاپولوژي کې که یو نیټورک کې امپلیمنټ کړو دې لپاره څنګه چې ټیلنیټ کنفیګریشن کې ده ټیلنیټ کنفیګریشن خو دې په یاد ده کنه په همدغه طریقې سره دان کیږي خو لږ تفاوت سره لږ څه فرق لري اوس ګورو اول به تاسو راشئ خپل ډیوایس ته به یو نوم ورکوئ چې دا ریکوګنایزیبل وي چې پوه شي کنه چې تاسو کوم ډیوایس اکسس کړی ده مثلا راوټر 1 راوټر 2 یا هر څه چې دي دې نه وروسته وی ټی وای لاینونه یا ورچوال لاینونه چې دي هغه به څه وکړي سیکیور کوي کنه کاغه سون ارینج کول دی هغه نه وروسته به تاسو څه ورکوي یو پاسورډ به ورکوي چې هر څه پاسورډ ورکول غواړي او دی هغه نه وروسته لاګین ټایم کې تاسو غواړي پاسورډ ورکوي خو په SSH کې بدل ته تاسو څه وکړي لوکل ولیکي ځکه زه غواړم چې د لوکل لاګین لپاره څه وکړم دا پاسورډ سیټ کړم ها او بیا ترانسپورټ انپوټ دلتا تاسو کولی شئ ورته ډیفاین کړئ چې SSH یا ټیلنیټ دلتا و تاسو ورته څه ورکړئ SSH به ولیکو نه غواړو چې ټیلنیټ یوز کړو کنه او نو دا خو ټیلنیټ کې دا کار کېده بای ډیفالټ هم ټیلنیټ ول نو موږ غواړو چې دا SSH ته واړو نو ترانسپورټ انپوټ به ورته ولیکي چې SSH او اگزیټ به کوي دا خلاصو دین اورسته پتا سی یو یوزر نیم او یو پاسورډ سیټ کوي په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې خام لست خو کې باید دا ختم کو په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې باید تاسو سو کوي یوزر نیم او پاسورډ ورته سیټ کوي کله مو چې دا سیټ کړل یو ډومین پورې به تاسو د ډیوایس کم ډومین پورې دا ډومین نوم به ورکړي کنه وینو بیا انی نیم هر نوم ته ورکول شي مشکل نشته یو آی پی ډومین ورکړي خام او بیا موږ درته ویل چې یو کی باید دا جنریټ کی چې کله د سورس او ډیسټینیشن ترمنځ یا د ریموټ هوستونو ترمنځ کمیونیکیشن کیږي دی همدې کی په ترو باندې نو تاسو به یو کی څه وکړي جنریټ کوي په کوم کمانډ باندې کریپټو کی جنریټ آر اے اس دا کمانډ به ولي کوي نو دین وروسته څه کیږي کی به جنریټ شي دې طریقې سره دا مونږ کولای شو اس اس اچ کنفیګر او ریموټ کمپیوټر رته دا اکسس کوي و به دې کوي چې اس اس اچ هایفن ال یعنی لاګ واړو چې اس اس اچ په ثرو باندې لاګین شو کم یوزر لاګین کوي نو یوزر دا ځل مونږ جوړ کړی یو کنه عبد الله ټیلنیټ کې هم سره هغه یوزر نه او بیا په دې ډیوایس آی پی ورکې راځو عملاً مونږ او تاسو غواړو دا کارو اوس ګورو دلته ما سره یو راوټری خیدا یي خیدا کنه دی خی دې آی پی سو دې راوټر وګورم اتیا ډاټ سفر ډاټ سفر ډاټ دوا دا د دې چی شه ده یو آی پی ادرس خو سره زه غواړم دا اکسس کم دی کمپیوټر نه اس اس اچ کو تر باندې صحیح ده کنه نو زه راځم ډیسکټاپ ته او سی ام ډی کمانډ پرامپټ کلاس وو نو دلته زه لیکم اس اس اچ هایفن ال لاګین سا اوس په کوم نوم باندې زه لاګین شم نو ما خو نو مو شان نه دی جوړ کړی کنه نو زه باید اول الته هغه کنفیګر کما اس اس اچ په اول سر کې به کنفیګر کړی نو رازو سی ال ای موته د اس اس اچ کنفیګریشن طریقه دا سه ده ته تاسو راځي دلته لیکي انیبل او نن سبا ریموټ ته پاره ریموټ اکسس ته پاره د اس اس اچ پروتوکول زیات کاریږي خان نسبت ته ټینټ پاس اف ولې ته دا سکیور دی کنفیګر ټرمینل ته پاره سي او په دې کې لاین وی ڈی وای ورچوال لاینونه چې سومره وی خان تاسو دلته سوالې ورکې تاسو ته اندازا لګیږي دلته موږ سره سونه دي 0 ټو 15 دی نو 0 ټو 15 مو ولي کوي دینه ورسته به راسي ورته به یو پاسورډ ورکي ها پاسورډ مې ورک فرض مثلا سي سي ان اي چې شه مې پاسورډ ورک او بیا ورته لیکم چې لاګین سره کوم ته لاګین
لوکل صحیح شو لاگ ان ٹائم کې لوکل لاگ ان ٹائم کې دا پاسورډ واخلي نو دا د لوکل لاگ ان لپاره سی سی ان شو د چی شي لاگ ان لپاره لوکل لپاره اوس ورته وایم چې دلته به ورته ولیکو چې چی شي ترانسپورټ او ترانسپورټ نو ورسته ما ته چی لیکو لیا د می وته مثال د انسان د ذهن تر ازي او شی لیا د وزي نو چی به وکي سوالیه به ورکي تاسو ته ګوره انپوټ او آوټپوټ نو انپوټ ته پاره کنه چې دلته انپوټ راځي او لوکل ترانسپورټ انپوټ به ورته چی ولیکو ګوره بیا سوالیه ورکي اس اس اچ لیکو خو مثال لیا د می وته سوالیه لیکم ګوره اس اس اچ تلنت نان یا آل مون کوم یو غواړو سیټ کو اس اس اچ غواړو سیټ کو نو لوکل لاګن د دې ترانسپورټ انپوټ ټایپ مې چی شي کا اس اس اچ موګه دین اورس ته بدا سو کوي ایگزټ شي دی لوکل انټرفیس او بخې وی ٹی وای ورچوال لاینونو نه براوزو او دلته به ورته ولیکو چې یوزر نیم چې به ولیکو یوزر نیم یوزر نیم ورکو فرض مثلا عبد الله او بیا ورته لیکو چې چی شي پاسورډ پاسورډ ورته لیکم مثلا دلته دې تم ځام دا پاسورډ کوم لوکان او دې دواړه د سی سی ان صحیح شو او بل کار دا کو فرض مثلا او خپل آی پی ڈومین ہائپن نیم ہاں آئی پی ڈومین نیم اور ڈومین نو مونگ سر کم دا اس کو مونگ ڈومین نہ لرو کنا مثال ما اور تاولی کل چھے ٹیسٹ ڈاٹ کام سمیں اور تاولی کل ڈومین دا مورا واقعیست انٹر ہے کئی اینیبل مورتا باید پاسورڈ یا سیکریٹ ور کئی اینیبل پاسورڈ او ورته ومې لیکل چې سی سی ان پی انټر کوي او ایگزټ اوس نو دلتا اس اس اچ څه شی سول کنفیګر شو اوس کوم د نت ورک په هر ځای کې یو هر یو کمپیوټر ته فقط د راوټر سره کنیکټیویټي ولري کولی شي د ایکسس کی اوس ګوره د کمپیوټر تر اسما او کمانډ پرامپټ ته ورته لیکم اس اس اچ هایپن ال یعنی لاګین اس اس اچ لاګین واخلا کم یوزر غواړو لاګین کو عبد الله او دین اوروس تر ازور ته وایو چې مون ادرسو اتیا ډاټ سفر ډاټ سفر ډاټ دوه فکر کو اس اس اچ په تر غواړو د ایکسس کو انټر کوي یاو دقا کنیکشن ٹائم آؤٹ سوالے کنیکشن ٹائم آؤٹ را گئی مکتا رکھتے آو بخی کی مونا ہو جنریٹ کرے دیر سے آتو بخی کرپٹی کی جنریٹ بہو ارتا ہولی کو زکا اگر دی دوی دوارو ترمانز مونگے لے چے سیکیور آگا جوڑی گی نو آدی کی پترو باندے کی گی کنفیگر ٹرمینل او کرپٹو کی جنریٹ او آر اے ایس خام سلیکو ار اس تا کا ار اس ا دا فکر کوم ار اس ا دا ها او ار اس ا دا انٹر او اوس ګوره مونږ ته دلته وای پلیز ډیفاین ا هوست نیم ادر دین راوټر وای دی دا ډیفالت نوم به راوټر نه یو بل شی نوم مې نو هوست نیم ورته سیټ کوم چې هوست نیم مثلا ورته کوم دایم سوم راوټر دا سلورم کنه مثلا ار 4 اوس کی جنریټ کو ار اس ا وہ صحیح شو او ای 512 بیٹا غوانی زور تم ڈیفالٹ صحیح دا انٹر کی سو اس والا جنریٹ شو او اس رازو دا دے اس اس اچ کو ترو لدی زین غواڑو چا دا سو کو لاس را سے ولو انٹر کو وے کلا تے دامون انٹر کو اس گورو چے بیا ور ٹائم آؤٹ ہاں یو دا قصد دا اوگورا مازا فکر کنو دا باید اتیا ڈاٹ سفر ڈاٹ سفر ڈاٹ دوا زیور دل دا پینگ کهو مخا که دیشی دل تا مون کم ای سی ال چی کنفیگر کردی کنا مسالا ور کی پینگ چی شی ور تلی کو اتیا ڈاٹ سفر ڈاٹ سفر ڈاٹ دوا ریپلائی او رازو دلتا خیر کنفیگر ٹرمینل آر ایس اے کی سائز نیڈس ٹو بی ایٹ لیسٹ 256 فار ایس ایس ایچ ورژن 2 لائن جے کنفیگر کڑی صحیح دا کنا او و سواتش پر پا تا بایٹا زیو زلدہ بھی ایگزٹ کو مخا دادی کی سائز بائی دوائی پا اس اس اچ ورژن 2 کی چیشے ہو سی گی
زیات وی ها ل 1.5 نه او دلتا 1.5 اس اس اچ ورژن انیبل شوی دی اگزیت او رازو ریپلای خو ورکول دی کنه او یوزر نیم عبد الله سیټ کړی و کنه خار اختیا او بخې ډیر زیات و بخې مساله دلته چی شه ده بل راوټر نه کنیکټیویټی نه لري لاغه سره ګوره کنه شل صفر صفر لس چې ده لاغه راوټر سره هیڅ لاسرسی نه لري اتمن مودل ته کوم پروټوکول نه دي کنفیګر کړي زه دغه لوکل نه کنه نو اول باید موږ له دې راوټر سره کنیکټیویټی ولرو موږ هم فکر نه وکړو کمانډ پرمپټ زه دا پینګ کوم پینګ ورته وایم چې څو ده اتیا ډاټ صفر ډاټ صفر ډاټ دوه ریپلای راځي اوس دې نه به زه غواړم چې دا د اس اس اچ په ترو باندې څه وکړم اکسس کم اس اس اچ هایپن ال او یوزر نیم عبدالله و کنه او اتیا ډاټ صفر ډاټ صفر ډاټ څو ډاټ دوه اوس ګوره وینې مونږ کولی شو لاګین شو دې ته کنه ریموټلی یوزر نیم سی سی این اے ګوره راوټر کور ته مونږ څه وسو راغلو له دې جې نه انیبل پاسورډ سی سی این پی انټر کوو نو چې هر څه کنفیګریشن و هر څه چې زمونږ زړه وغواړي هغه کولی شو له دې نه نور څه وکړو اجرا کړو اس اس اچ په ترو باندې اوس ګوره دې کمپیوټر نه پکې کنفیګریشن کوم او ویډیو خو قطع کیږي احسان الله او زه راځم اوس ګوره دې جنه زه غواړم اولې پینک پینک اتیا ډاټ صفر ډاټ صفر ډاټ دوه دا نور کنیکټیویټي ور سره نه لري خو کچیر دوی له دې سره کنیکشن نه لري دا ما اتمن خالي په ټاپالوجي جوړه کړې ده او پروتوکول مې پکې نه دي کنفیګر کړی ها نو په موضوع خو دې سر خلاص شو چې دې اس اس اچ په ترو اوس ګوره دې کمپیوټر نه مزه لاګین کې اخیستای شو ها رازو ک ډیسکټاپ ته او کمانډ پرمپټ ته هر کمپیوټر چې له دې راوټر سره کنیکټیویټي ولري نو هغه کولای شي چې سو کې دې ته لاسرسي ولري اس اس اچ هایپن ال او کم یوزر چې دې جوړ کړي عبد الله او 4.0.0.2 او انټر کوي ګورو سی سی ان او انیبل سی سی ان پی نو کولای شو هر هغه کمپیوټر چې نور له دې سره کنیکشن ولري نو په دې طریقې سره تاسو په سویچو او راوټرو باندې کولای شي څه کنفیګر کړئ اس اس اچ پروتوکول کنفیګر کړئ او راتلونکي موضوع به ان شاء الله بیا په یو بل موضوع باندې سره خبرې کوو